سلام وخت مو په خیر ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، زموږ تېر درس د ونې رسمول و، نو راځو خپل نننی درس ته. چې نننی درس مو ده نهم لوست او اوولسمه پاڼه. ګرانو زده کوونکو، خیالي رسمونه دي. او ګرانو زده کوونکو، له تاسو څخه دوه پوښتنې شوي. لومړی دا چې څه مو چې مخکې لیدلي هغه له خپل فکر او خیال څخه رسمولی شئ، یعنی پخوا مو چې څه یا تیر وخت کې مو چې څه لیدلي دي هغه د ذهن تاسو په ذهن کې شته، آیا رسمولی شئ او که نه. دویمه پوښتنه یې دا ده، تاسو کوم انځور تر اوسه له خپل ذهن څخه رسم کړی دی او که نه. نو ګرانو زده کوونکو، تاسو تر اوسه پورې کوم انځور رسم کړی دی له خپل ذهن څخه که نه. نو ګرانو زده کوونکو، نن به زه تاسو ته یو خیالي رسم کار وکړم، تاسو یې هم وګورئ او زده یې کړئ. راځئ چې رسم یې کړو. ښه ګرانو زده کوونکو، دلته بیا هم یوه ونه ده. د دې ځای کې یو بلونه او دلته هم غرونه دي. او دلته هم سیند ده چې اوبه پکې روانې دي. ښه، نو ګرانو زده کوونکو، اوس به زه هم رنګ کړم. ښه ګرانو زده کوونکو، شین رنګ اخلو او سبزه یې کار کوو. اوس به یې هم په تور توش طراحي کړو. ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې نننی درس مو زده کړی وي. او کورنۍ دنده مو دا ده چې هغه څه مو په ذهن کې ګرځي هغه رسم کړئ او بیا یې هم عکس واخلئ. زموږ په لاندینی ایمیل ادرس راوستوئ تر څو زه هم ووینم چې څنګه مو رسمه کړې ده. زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر څو کولی شئ زموږ نوي درسونه په اسانه توګه لاسته راوړئ. تر بیا او بل درس مو په پاک الله سپارم. د خدای پامان.